مثبت ژوند. درنه اوریدونکو سلام، د مثبت ژوند یوې بلې خبرونې ته مو هرکلی کوم. د کمزوري پر ځان د باور لاملونه. د انسان ژوند له والدینو او نورو لارښود مشرانو سره د هغه لومړنۍ اړیکې د خپل ځان په اړه د هغه د باور په تشکیل کې مهم رول لري. په دې خپرونه کې هڅه کوو څو پر هغه لاملونو خبرې وکړو چې د کمزوري پر ځان باور کیږي. نو د خپرونې تر پایه له موږ سره پاتې شئ، څو یاد لاملونه او د هغوی د له منځه وړلو لارې چارې وپیژنو. لومړی لامل، د کړنو پر وړاندې مو د منفي غبرګون یا فیډبک ترلاسه کول. که چیرې مو د ماشومتوب په دوران کې د خپلې هرې کړنې په بدل کې د کورنۍ د غړو، والدینو او یا نورو کسانو لخوا درته ویل شوي وي چې هیڅ کار په سمه توګه نه ترسره کوې، ته هیڅ نه سمیږې، ستا کارونه هیڅ معنا نه لري، نو همدا لامل دی چې تاسو په داسې یو حالت کې د بلوغ او ځوانۍ دورې ته رسیږئ چې د ځان په اړه مو هیڅ غوره انځور او لیدلوری نه لرئ. کله چې تل ستاسو له مثبتو او ګټورو کړنو پرته ستاسو پر فعالیتونو نیوکې وشي او تل مو منفي اړخونه درته په ګوته شي، هماغه ده چې نشئ کولی پر ځان باور ولرئ او له کړنو مو خوند واخلئ. تر څنګ یې له خپلې هرې ماتې وروسته د شرم احساس کوئ چې دا په خپل ذات کې یو دردونکی او منفي اغیز لرونکی عمل دی. دویم لامل، تاسو ته د والدینو یعنی مور او پلار نه پاملرنه. کله چې ستاسو مور او پلار ستاسو کړنو، لاسته راوړنو او په ټوله کې تاسو ته ځانګړې پاملرنه نه کوي، په دې معنا چې ستاسو بریالیتوبونه د هغوی لپاره تر ټولو لږ ارزښت هم نه لري. موږ او تاسو ټول پوهیږو چې د موخو لاسته راوړل، د غوره راتلونکي درلودل او په ټوله کې د ګټورو فعالیتونو ترسره کول یو ډول مثبت یا انګیزې او لیدلوري ته اړتیا لري. خو که چیرې تاسو د خپلو والدینو له لوري د خپلو کړنو د ترسره کولو لپاره انګیزه ترلاسه نه کړئ، ونه هڅول شئ او بالاخره مو د کړنو پر وړاندې غوره فیډبک خپل نه کړئ، همغه ده چې شته پر ځان باور مو هم مخ پر ځوړ ځي او ورځ تر بلې ناهیلي کیږئ. په خواشینۍ سره چې ماشومانو ته د مور او پلار پاملرنه نه کول د دې لامل کیږي څو ماشوم احساس وکړي چې د هیچا پر وړاندې هم ارزښت نه لري او ټولې کړنې یې بې ګټې دي. له همدې امله مو پر ځان باور کمیږي او په پایله کې به یې آن د یو کوچني کار د ترسره کولو لپاره هم انګیزه، لیوالتیا او پر ځان باور ونه لرو. دریم لامل، د کورنۍ د لویانو او په ځانګړې توګه د مور او پلار خپلمنځي شخړې او دعوې. کله چې مور او پلار تل په خپلمنځ کې شخړې او دعوې لري او د تمې خلاف عملونه ترې صادرېږي، همغه ده چې ماشومان یې هم له هغوی څخه د منفي کړنو، غوسې، شخړې، تریو تندي او کورنۍ تربیې د نشتون انګیزه اخلي او په همدې ډول عادت او روزل کیږي. ډیر کله یو ماشوم د خپلو والدینو د شخړو، دعوو او غوسناکو کړنو د لیدلو پر مهال فکر کوي چې ګواکې دی د دې هر څه لامل دی، همغه ده چې خپل هر ډول فعالیت ته په منفي نظر ګوري، فکر کوي چې زما په هر ډول کړنو به د والدینو د شخړو او غوسې لامل کیږي. په دې سره د ماشوم په ځان باور ورځ تر بلې کمیږي او په پایله کې پر یو بې جراته، پر ځان باور نه لرونکي او بې انګیزې شخص بدلیږي. څلورم لامل، د ماشوم اړتیاو ته پام نه کول. کله چې مور او پلار په خپلو ورځنیو چارو، کورنیو شخړو او دعوو او په ټوله کې په خپلو غوښتنو او خواهشاتو دومره بوخت وي چې خپلو ماشومانو ته پاملرنه کول او د هغوی اړتیاو ته رسیدل ترې هیر وي، همغه ده چې په ماشوم کې ورځ تر بلې د کمترۍ احساس پیاوړی کیږي. فکر کوي چې زه د خپل مور او پلار د وګو بار یم، فکر کوي چې زه هیڅ حق نه لرم څو خپلې غوښتنې او اړتیاوې له والدینو سره شریکې کړم. په پایله کې ماشوم تر هغې اندازې په ذهني فشار او فکرونو کې ډوبیږي چې یا ورته رواني اختلالات پیدا کیږي او یا هم د مور او پلار لخوا د نه پاملرنې له امله ورته د خپلو اړتیاوو، غوښتنو او لیوالتیاو د نه بیانولو هیڅ لاس ورکوي. همدا لامل دی چې هغه کوم پر ځان باور چې لري هغه هم له لاسه ورکوي چې وروسته بیا د ژوند تر پایه په ریښتینې ډول د مور او پلار د اوږو بار ګرځي او هیڅ لاسته راوړنه، فعالیت او د ژوند لپاره موخې نه لري. پنځم لامل، ماشوم په خپلو کړنو او پرېکړو کې آزاد نه پرېښودل.
دا سمه ده چې موږ باید د خپلو ماشومانو کړنې او ورځني فعالیتونه وڅارو او کنټرول یې کړو، خو دومره هم نه چې هغوی ته د آن یو کوچني ناسم فعالیت ترسره کولو پر مهال هم سپکې سپورې ووایو او هغوی توهین او تحقیر کړو. پوهان وایي چې د انسان ذهن د ذهني فعالیت تر څنګ تفریح، ساتیری او یو لړ جسمي فعالیتونو او کړنو ته هم اړتیا لري. که چیرې موږ تل په خپلو ماشومانو فشار راولو چې درس ولولي، کورنۍ دندې ته متوجه اوسي، له کوره د باندې ونه وځي، د خپلوانو کره ولاړ نه شي، له نورو ماشومانو سره لوبې ونه کړي، تلویزیون ونه ګوري او په ټوله کې د خپلو کړنو لپاره ازادي ونه لري، پام ووي چې دغه څه د ماشوم پر راتلونکي باندې بد اغېزه کوي. نو ماشومانو ته مو وخت ورکړئ څو خپلې غوښتنې، خپلې اړتیاوې، خپل ورځني فعالیتونه، خپلې موخې او خپلې لاسته راوړنې درسره شریکې کړي. هغوی ته د مهالویش جوړولو ازادي ورکړئ او هغوی پر دې هم پوه کړئ چې کولی شي د خپلو درسي فعالیتونو تر څنګ تفریحي فعالیتونه هم کولی شي. په دې سره به د هغوی ذهن په دواړو برخو کې متعادله وده وکړي او پر ځان باور به یې ورځ تر بلې پیاوړی او زیات شي. په ټولنه کې هر شخص په ځانګړې توګه مور او پلار د خپلو ماشومانو د پر ځان باور د جوړولو، پیاوړي کولو او هڅولو په برخه کې لوی لاس لري. اجازه ما ورکوئ چې ماشوم مو د ډیرو قیوداتو او محدودیتونو په دام کې دومره ګیر شي چې په راتلونکي کې آن د خپلو ورځنیو چارو اجازه هم له تاسو واخلي او آن د یوې کوچنۍ نظریې د وړاندې کولو جرات هم ونه لري. اوریدونکو، نننۍ مثبت ژوند خپرونه مو تر همدې ځایه به. تر بیا د خدای پامان.